د پخوانی خزینه پوزیانو سره سره روان دي. سلام وخت مو بخیر پر جزئیات هم دلته سره وګورئ. پخوانی خزینه پوزیانې د طالبان تر واک لاندې د اندېښنو او ستونزو ډک ژوند لرو. یو شمیر پخوانی خزینه پوزیانو چې په پخوانی رژیم کې یې د افغانستان د امنیتي او دفاعي ځواکونو په تشکیلاتو کې کار کړی وایي چې د طالبان تر واکمنۍ لاندې ژوند یې له ستونزو او اندېښنو ډک دی. سلما مستعار نوم چې د مخه یې د افغان امنیتي ځواکونو په لیکو کې دنده ترسره کوله امریکا غږ ته وویل چې د پخواني رژیم د ړنګېدو وروسته د افغان خزینه پوځیانو راتلونکې ناڅرګنده ده. هغې وخته د طالبان د بیا رسېدلو وروسته د دغې ډلې لخوا د اعلان شوي عمومي عفوې ته په اشارې وویل چې د طالبانو ژمنه دروغ وه او اوس پخواني پوځیان د سختو اقتصادي او روحي ستونزو سره لاس او ګرېوان دي. دغه میرمنې وویل پخواني پوځیان واقعا له پامه غورځېدلې دي. په تیرو دوو کلونو کې موږ پوځیانو د شلو کلونو په اندازه درد، ستونزې، لوږه او بېکورۍ ګاللې دي. پوځیان د طالبان د واکمنۍ لاندې د اقتصادي او امنیتي ننګونو سره مخ دي او څوک یې اواز نه اوري. د دغو میرمنو په وینا چې په پخواني رژیم کې یې د افغانستان په امنیتي او دفاعي ځواکونو کې کار کړی اوس د اقتصادي ستونزو سره مخ دي. په داسې حال کې چې د دغو خزینه پوځیانو اکثریت یې د خپلو کورنیو لپاره د روزي ګټونکي دي. سلما وویل نن ورځ د فقر او لوږې سره لاس او ګرېوان دي. نه چیرته د تللو لپاره کومه لار په مخ کې لري او نه هم په افغانستان کې هغوی ته د پاتې کېدو او ژوند د تیرولو لپاره کوم ځای شته دی. سلما د نړیوالې ټولنې وغوښتل چې د پخوانیو خزینه پوځیانو مرستې ته راودانګي او هغوی د دې ستونزمن ژوند څخه وژغوري. فریده مستعار نوم یوه بله د پخواني رژیم د امنیتي او دفاعي ځواکونو کارکوونکي ده. وایي چې د پخواني رژیم پوځیانو ژوند ته د طالبان تر واک لاندې ګواښونه شته دی. فریدې د دوی د پخواني پوځیانو د وژل کېدو یادونه وکړه او ویې ویل چې دغه دوه نارینه همکاران د طالبانو لخوا په صحرایي محکمه کې په ډزو وژل شوي دي. فریدې ویل طالبان وایي چې عمومي عفو اعلان کړې ده. کومه عفو؟ هره ورځ پولیس پخواني دروازې مخ ته راځي او په هره بهانه یې وژني. هیڅ عمومي عفو نشته، دی ټول دروغ دي. دغه پخواني پوځي میرمنې وویل چې نړیواله ټولنه، ملګري ملتونه او سترې نړیوال قونو قوتونه د طالبانو ته مالي او سیاسي ملاتړ برابر نه کړي، د خبرو په میز ورسره کښېني او په رسمیت دی نه پیژني.